دا هغه ښارګوټی دی چې یو وخت د بوکو حرام تر لاس لاندې و، خو ایله اوس یې د هغه کړاو اندازه ولګېده چې دلته په خلکو تیرېده. درې کلن محمد مرګي حاله دی. دی له 2500 ماشومانو څخه یو دی چې له خوار ځواکۍ څخه کړېږي. ډاکټران یې ژغورلو کې ستونزه لري. د محمد مور وایي یوازې مو غله درلوده، د خوړو پیرته مو پیسې نه درلودې. په کلي کې یوازې هغه پایېدل چې په سټه روغ و. پاوځ وژغورل او اوس مرستې ورسیږي. مرستندوی ټولنې هغو ته پناه ځای او خواړه ورکوي چې هیڅ نه لري. خو د دې کمپ له دیوالونو ورهاخوا کوڅه په کوڅه ویجاړه ده. دا ځای داسې ښکاري لکه وخت پکې ایسار شوی وي. خو یوازې دا ځای نه دی، د دې سیمې په لرو بر کې کلي او ښارګوټي ویجاړ شوي دي. ماشومان پکې تر ټولو ډېر کړېږي. هوا درې کلنه ده، دا په ژوند کې یوازې لوږه پیژني. د دې مور خواړه نه شي اخیستی، خو بلاخر مرسته ورسیږي. تر 9 میلیونو ډېر کسان لرو چې مرستې ته اړ دي. 4.5 میلیونه کسان مو په نښه کړي چې خواړه نه لري، معنا دوی د مرګ او ژوند په پاڼ ولاړ دي. 2.5 میلیونه داسې کسان هم شته چې له کلیو او کورونو ایستل شوي دي. دوی به اوس له جنګه خوندي وي، خو راتلونکی یې لا هم نه دی خوندي.